Dia de Jarkader Mane, Dartim Zawilurima, de Wona Chikime, Mandeyewe, Zari Mandeye, de Risra Dulta Makto Taprewe, Padabundu Daga Mandeye, no Daga Taprewe, Samandru Ways, Bipasun Rit, Dulta Samand Kharsova, Tadwakula, Dulta Chikima, Local Intizamia, do Civil Administration Chikim, da Ega, Sarun Chikim, de Agada Chalakiwoku, da Dokawoku, Cherushi Dulta, Bener Takwai, Chesasta Bazar. نو میجله جنن وگرزی د خلک ډیر سخت تړای کړای دی د غفسارونه او یو بل خبره چې بل رز یو منیسټر د دوکاک د غلط ک دغزی تاروس چې دا سسته بازار د اعلان کې د یخ په وتل نه بعد پاپس د علاقې خلک ډیر عجیب عجیب خبره وکړلې په منیسټر هغه د غفسارونه به عزت کچ دغز تاروس نو میجله جدول د خلک سره حجامه کی او ورسره د ټاپړې چې کی می دغه نو پشترا کی چې د سستا بازار نه توس خبر یی او کده دغه بنر نه توس نه خبر او هی وړه پڅټ نو چلو اجی ستړای ماشه پرسو اجی بل دا خل کدل ته خو می جار مخ دا شل درش کولا شتا ټاپری لګې دلې دی حکومت وز دا رنج دل دا ولا گایو چې سستا بازار ا دغه رنج څو سره فرق ور سره شتا پخ خپل سبزی ارزونه کړی دو کني د شمر کچ دونا چینا نه ارزونی شي په دوزی که خپل ارزونه دا ټاپری خپل ارزونه خرڅی نو خپل ارزونه شوی د چا سبزی ډیر ارتی د حکومت د انتظامیا خو بده که څه نه شتا پښتنه وکه زمیندار به له پکې خر کاس په دې ټماټر کې رو دی ته زمیندار نه پښتنه وکه چې څیر په دې تب کې پته کیږي ٹھیک دا مطلب دې سول زمیا کمال نه دی خدای پاک خپل د شمیر کا چې زمیندار په دې کې دا کړی ته نوم دې څه دی نوم یې زولا دی وزیرستان او سدین کا یو دا کیم زوی دی دا چې زته ویلوړي یاره دا خو دې ونه پاسور دی دې لا تا خو دې وس انتظامیه بنره لگاوړي دي چې سستا بازار د میجو حکومت ادا پیل کی چې دا د میجو عوام خپل دا ټاپري واکر سټ کړی دی دای کا بازور ډیر شاو کی ډیر چې درځي نو راپو جوړو چپاتیا ولا کی سستا بازار څنګه ریټ وی دی نه سستا بازار څنګه ریټ وی میش کتاب سستا بازار کې د ریټ د کمول په هیڅ صورت نشي کوي جی د ځخ قدر منه د خلک رائے تو سه وار ودلې چې هغه خو د سستا بازار د دغه نه خبر نه دی وسی د بینر سره ولدلې میجو د ټاپره ول نه پښتنه وکی سره یو نمبر ته وشایا عبد الله د دولت بینر لکا کړی دو انتظامیا چې سستا بازار دا څه په دامي شونه په پیژدا څه یي بلری خپل جړکای لګول دی چې سستا بازار لګول خپل سستا بازار خپل سستا بازار دی دا خپل سستا بازار دا خو سر نشل کولا شي مطلب ریپی د توس نه یوړې او مطلب سستا بازار ته نو موږ که توس راځي څه هیڅ کو اپریشن نه وکړ به بل وچ کا چیر نه توس ته میډیا اورډر کول چې سستا بازار سستا بازار توس ته نو چې توس ته وایي چې مانی میشه پر کمیشن او شپه درو اس کمیشن ده ما بل پر پدرو کا وچ سستا بازار نه سستا بازار سره ته شرم په چار دا انتظامیا د موجوده افسرون ته شرم په چار دا دغه ټاپری ولي نکړل ما دغه اسسټنٹ کمشنر او دغه ټی ایم ای دغه ډی ایف او دغه دغه کا سن هنه مکړل ما دغه نه څلور څلور سواری پی یوړل او په درو غوړ دا یی چې میر پر تا وای چې کمیشن رو ته ما پتاي لږ دغه ور وای دغه ټاپری دی چې څوم یشته د مخه دغه انتظامیه دولته نه پرښول دی احتجاج وکاو یو احتجاج د برکت به دات دولته دی پوت شول کی د جاه قدر منه د موسرای نار خان ویلور دی نار خان ته خو دولته ډیر ګرځه سامان ده ډیر کړای دی میش کو دا شل کولا وینې چې دولته خو دا ټاپری دی مخته لوکل انتظامیه دا پرښوی هنه وسی بنره پر لګولې دی چې سستا بازار دا څه ثابت اول غوړي سستا بازار د سرکار د دغه رړای سره د غریب خلکو سره هیڅ تاون نشته زره جنا په دې زمندر ځا سودو هټو سستا بازار دې څه لګولې دی دا د دې په سایډ باندې دواد وکړو چې نا ور کوي دغه هیڅ معنا نشته اخو وس نشته اخو کچه خالی ګنټه دوه ګنټې هغه په مکان نشته هغه انیف یې بلی ته چې خیل دی اخ په فرست ټایم کې دې کونه مخته دوی ور کړای دی په سیکنډ ټایم باندې خپل دي کندور چې بل بوتل خرڅوي د بوتل دی ګونې دی په لاکھ روپیا هن پرې شي په دغه دوی کې داغه په خپل تاون سره خپل رړای کړی یا هم ور کوي دا بازور نه دی او مات سستا بازور شتا دغه نه خري پيپسه وړي دي دغه نه یو خلی چې تم پرېش وي ته دوسر مور نه شي ګړه هو کړلا آیا خپل د کرایا ور کوي چې نه وي خپل پرستانه نه وکي کزه تر وی بیا یو دا پرچا دو د مشتایل تاروري پرېز کې آر رړې اون لاس لاس ری پيپ او خلی دا یې چې دا می سستا بازور لګولای دی سستا بازور شتا نه ابل ار دیوار رنجا لګولې وسل گزارن جا
ورا بیا مزګر امش پرګرا ګودام کنده نه نقش شو یت شای ملا ویژینا اړړ چې کیم دای کا کوسا دو کا چنټا دو هغه مختینای رړ دای نه تشتا دا دو کوبوزی ارش شیر دای مشتا شای ملا ونه جی د ژغ قدرمنه توس د عوام او زور ودا د دغه خلک د ټاپړې د ول ژغ دومر ودلا ټاپړې ول خو الټا انتظامی اب سے شیکاولی دی څالور څالور سواری پکای دی پیرار اس کې بدار ژغ کې ویلوړ وی نو تا نوسی زچه په جیل کې ومه نو دغه انتظامیات د ولس ولس د دولس دولس کوله وړ کې جیل تر وړل دینه لاس لاس زرا وته وته زرا ری پیدا وغښتلې چې ټوټا پرې په غلا دی درولې دو د کیمرامن جاوید تانی سره اکی وزیر ژغ نیوز د انتظامیه ولنا په خپل اساس تبزور وانه.